مسعود ته نهر دور سی په کې وطن سره خای کوری کرو ته ابلیس پن نه مرو ذکر نه دورې یاره چې خای کی ګور شه کولا دا کولا سو پس شان هیڅ خبره پکې نه ان شاء الله لګه پاتې ده دا وګوره پیلا چې کومه وا دا هغه دا اوس ډیره بدله شوې ده دا خړونه کنه پیلا کې بخړ وخت دې به تور وخت سره چې دمن چې د ترکو شو دا ونه دینا چپا دا پیلا کې ډیر وخت ده به تا کتور برو پیلا کې دا وا کلا په فاضل سره ډیر تور وخت ده ته تر دې دې رمینا دا مې سره کاو تاسو درې وړه کوڅه نه سوار پرشي سره اپا په دې لا مازار وړي ځنه دا هغه جام سره پرې نو څه ګورو سره دې دا وا په موش کې راوړل ها دا شاشتور شي کنه دا لچ نو دوی او ته دنه نه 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 الله په کومه بریزه ټوکې دي شي وای انشاء الله اوس کاچا کاچا وته دا ترګولي تسي اي او کنه کاچا کاچا وته دا ګورې نه تصویر واخله کنه تصویر ویډیو کې مورا واسته ها او د مو اندازه دا چې الله په بازار دا شمنه روکې وښه والله په دې روکې چې دا کوندو رندو اتي مونو کار مور وشي انشاء الله ما تاسو دا چالو کوچ کوس کوشو Că ce putea screen-ul e până la Amina, da-ți-vă la Amina. Da, screen, da. One.